بےمانی بہت ہو چکی، منمانی گیس بجلی اور پانی کی پریشانی بہت ہو چکی، مہنگائی بہت ہو چکی، رسوائی آ گئی، رہنمائی ایک طوفانی یارو پاکستان کڑے بڑی زیاد مالک کے بہترین لار میرا بار جوڑی گی نالے دوبو دیمی نالے دا اور دیر جو پریشانے نالے دا یہ اللہ سے دیر زیاد پریشان حالو دیب کے دیب والی صاحب جنہیں مہربانیوں کا مختلف احساسوں کو احساسوں کو اور دیکھیں دیر پیکنوں لوگوں ہر وقت پہ پورے بزرگ ہوئے ماشاءاللہ اور آگے کو جوانے میں تو انشاءاللہ تعالیٰ کے دیر لاروں تمہیں زمانے کو شوا گاڑی بھمتلی شی اور دین علاوہ چلینو دوبو مسائل میں تمہیں حل شو اور دوبو نے تمہیں چاہیے شروع کے کہ بچے سے آنے نو مجھے اللہ پاک جنو امان را کر سکون را کر غیر عذاب نہ پلا کار من مطمئن یو هغه خپل لا جوړ کې دا شی هم تکلیف او خپل پاک را هم په دې کار روان کړی دی دا څنګه چې موږ سره کې کار روان دي دا شانتي دا زموږ په امانکوټ یونیورسيټي کونسل کې دا د دې نالې نه موږ ته ډېر زیات تکلیفونه تقریبا 15-20 هزار لپاسه آبادي ده دا خلکو څومره چلنج دی هغه زموږ په دې لار باندې دی نو چې کله دا دغه نالې راشي د خوړ د اوبه راشي نو خلکو جامې د دې ځای پورې په دې اوبو کې هغه ډوبېږي دا زموږ د 10-15 کال نه دا یو مطالبه روانه وه چې موږ دا لار جوړه کړئ اخر الله تعالی مهربانه شو او د پی ټي آی ممبرانو توجه زموږ والي صدر او بیا زموږ د ګراوند یونین کونسل زموږ ایم پی ایس په ځای کې هغه په مهرباني سره هغه دې ته توجه ورکړه او زموږ د ټولو محلي خلک خوشاله دي هم ورته دعاګانې کوي